السلام علیکم ورحمت الله مرګرو دا کپڑا وګورئ دا یو مرګري راله راکړه نو دې باندې دې ګل کې دا ګل وګورئ دې منځ کې دا آیات دی سورۃ النساء آیات دی قول معروف و مغفرۃ خیر من صدقۃ یتبعها اذى والله یعنی دا الله نوم دا دی او دا قول معروف و مغفرۃ نو دا بازار ته دا کپڑا راغلی دا او د زنانو کپڑا دا دا وګورئ لوی پیس دی نو دا بازار ته دا کپڑا راغلی دا او په دې منځ کې دغه آیات دا چې کم دی لیکلی شوی دی دا وګورئ هر ګل کې تقریبا دا آیات دی دا وګورئ دا نو ملګرو ته دا درخواست دی چې دا مخکې شعر کې دا کپڑا او نور گروپونو کم چې زنانه دا وانخلی بلکې چې اغشتې وي نو هغې ته عموم وایي چې یاره مطلب دا نه استعمالی او کم تاجران دي زمونږ چې هغې کپڑے اخلي او خرڅوي هغې ته هم دا درخواست وکړي چې یاره دا کپڑا نه روړي دا د قرآن آیات دی او بې ادبي ده او بې عزتي ده د قرآن کافر راغلی دی او زمونږ د ایمانونو هغه امتحان دی الله دې زمونږ حیا وساتي مرګرو ته دا درخواست دی چې دا څونه مخکې شیر کولی شي هغه شیر کوي که فیسبوک باندې وي واټسپ ګروپونه وي چې خلک دغه کپڑا وانخلي او دا بازار نه ختمه شي. جزاکم الله خیر.